قران کریم د برکت مسله کې برکت درې قسم دي مسلمان لپاره، برکت په دنیا کې، برکت په آخرت کې، او برکت په روحاني اعمالو کې، په روحاني قوتونو کې. د دې درو سره ته اشاره قران کریم کې الله پاک کړی ده، سوره فرقان کې د دې تفصیل دی. اول قسم د برکت چې کوم بیان سوی دی چې دنیاوي برکات، تبارک الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله پاک هغه ذات دی، هغه رب دی چې قران کریم یې راستولی دی دنیا ته، لپاره د دې چې انسانان د تیارو نه ورونا ته راوځي. دویم قسم د برکت په آخرت کې برکت الله پاک ورکی. د آخرت برکت دا دی چې کوم اعمال د کړي وي پر هغه اعمالو باندې الله پاک وده ته نجات ورکی. اول قسم د برکت جسمانی دنیاوي برکتونه، دویم اخروی، دریم روحانی. د دې تفصیل بیان کې ما دا انسان ته حاصلېږي څنګه دا برکات، دا د انسان په حصه کې څنګه راځي، دا چې کوم د قرآن د اسلام تعلیمات دي په هغه باندې چې مسلمان پوسی، نو بیا مسلمان د مال برکتونه او د اولاد برکتونه، د جسم برکتونه، دا ټول انسان ته حاصلېدای سي. د دې وجه څخه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي العلم فریضه علی کل مسلم والمسلم. علم چې دی، دومره علم چې کم کار ته کوي، کم محنت دی په مخه اخیستی دی، کم کوشش دی شروع کړی دی، تا ته دومره علم حاصلېدل ضروری دی، لازمی دی چې ته د الله معرفت درته وي، د حلال و حرام فرق و تا ته وي. دا موږ تاسې ته هغه وخت حاصلېږي چې د دې پوره پوره د علم حاصلولو کوشش وکړو. او هم مسلمانانو ته دا کار مشکل دی چې دی ځي په مدارسو کې، په جامعاتو کې د قرآن و حدیث پوره تحقیقات کوي، پوره علم حاصلوي. دا عام مسلمانانو ته مشکل دی. د هغو دپاره قرآن کریم یو ډېره عجیبه نسخه بیان کړې ده چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین. اے مسلمانانو، د الله پاک نه ویریږي، او یره تاسو ته هغه و حاصلېدی سي چې تاسې هغه بندگان چې د الله صحیح بندگان دي، د الله څخه صحیح ویریږي، د هغه بندگانو سره، د هغه خلکو سره تعلق راسي، د هغه نیکان مسلمانان دي لکه انبیاء، صحابه کرام، اتقیا، علما، صلحا، چې هغو خپله زندگی 100% د الله پاک پر شریعت تیره کړي. په روزی کې برکت اصل شی دی، کثرت نه دی اصل شی، ورنه قرآن کریم د کثرت بیان کوي. ویل لکل همزه لمزه الذي جمع مالا وعدده يحسب ان ماله اخلده. الله پاک وایي هلاکت دی، بربادی هغه سړی هلاک دی چې هغه مال جمع کړی دی او حسابیه په کار وایي چې دې مال کثرت د مال ته الله پاک کامیابی ویلی وایي. دا کامیابی نه ده، کامیابی هغه ده کم مال چې تا ته الله پاک درکړی دی پاکې د الله د رضا خاطر وسي. محترمو، روزی ډیروالی کمال نه دی، بلکې د روزی برکت چې دی دا کمال دی، دا کامیابی ده. علامه ابن جوزی د عبدالرحمن بن قاسم نا روایت کوي، عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله یو عظیم مسلمان خلیفت رسوی دی، مخکې تر خلافت ډیر غټ سرمایدار وو. تاریخ لیکي چې دومره سرمایدار وو چې روزانه به یو جوړه نوې کپړې جوړولې، او بیا به دا بله ورځ نوې جوړه بله جوړه اچوله، هغه زړه جوړه به خیراتوله. خو چې کله خلیفه سلو، د الله پاک د پاره هر څه پریښول چې اوس د مسلمانانو خادم سولما، اسینه چې زما څخه اوس د مسلمانانو مال د ذاتی مفاد د پاره استعمال سي. نو داسې د فقر و فاقی وخت تیر کی چې کله د وفات سلو دا خلیفه، نو د ده په ترکه کې، د ده په میراث کې، د ده اولاد ته چې کوم میراث پاته سوی وو،
دا هغه په باره کې تاریخ لیکي چې هر زوی ته 99 درهمه حصه ورسېده.